هارډویر څه شی ده؟ what is hardware؟ هارډویر څه شی ته ویل کیږي؟ هارډویر داسې طریقو چې د فزیکل components of a computer، د کمپیوټر مادي برخې which can be seen، کومې چې د لیدل کېدو وړ دي، touched، د لمس وړ دي، and used، او د استعمال وړ دي، are called، دې برخو ته یې څه وایي؟ are called، دغه برخې بلل کېږي هارډویر. څه بلل کېږي؟ هارډویر ورته وایي. هغه برخې د کمپیوټر چې هغه د کتنې وړ دي، موږ کولی شو په سترګو باندې وویل. touch، د لمس کېدو وړ دي، and او بل د څه شي وړ دي؟ د used، د استعمال وړ دي. دغه برخې د کمپیوټر د هارډویر په نوم یادېږي. دغه سکرین، دا کیبورډ، دغه ماوس، دغه سی پی یو، ریم، هارډ ډیسک، مادربورډ او لسګونه نورې برخې د کمپیوټر، دا ټولې مادي وجود لرونکي دي که نه دي؟ لاس باندې لمس کېدلی شي، په سترګو باندې کتلی شي او کولی شو وکاروو. همدغه برخې د کمپیوټر څه شی نومېږي؟ هارډویر په نوم یادېږي. را به شو سافټویر به هم تعریف کړو. سافټویر څه شي ته ویل کېږي؟ سافټویر چې دا is also called، سافټویر is also called، سافټویر هم دا ډول بلل کېږي پروګرام. پروګرام هم ورته وایي که نه ورته وایي؟ موږ به تاسې وایو چې کوم پروګرام کې؟ ورډ کې یم. کوم پروګرام کې؟ ایکسل کې. اوس دا پروګرام په خپله سافټویر دی که نه دی؟ نو هم سافټویر هم پروګرام، دواړه نومونه کولی شو دې ته واخلو. دې ته پروګرام هم وایي. سافټویر څه شی ده؟ the set of instruction، the set of instructions، دا د لارښوونو یوه ټولګه ده. د څه شي ټولګه ده؟ د لارښوونو. ښه، نو چې ده د لارښوونو یوه ټولګه ده which tells، کوم چې وایي د کمپیوټر ته what to do، چې څه وکړي. کمپیوټر ته یو کار ورښیي چې باید څه کار وکړي، and او how to do it، څنګه یې وکړي. سافټویر چې ده د لارښوونو یوه ټولګه ده. څه ډول لارښوونې؟ داسې لارښوونې چې کمپیوټر ته ښایي چې باید څه وکړي. کمپیوټر ته یو کار ښیي چې دغه کار وکړه، یوه چاره ورته ښیي او د دې چارې د ترسره کولو لاره هم ورته ښیي. دا چاره څنګه وکړه، طریقه یې هم ورته ښیي. دې ته وایي څه؟ سافټویر. The set of instruction which tell the computer what to do and how to do it is called software. هغه لارښوونو ټولګه چې کمپیوټر ته وایي چې څه وکړي او څنګه یې وکړي، دا د سافټویر په نوم باندې یادېږي. وروسته سافټویر ته راځو بیرته هارډویر کې پاتې کېږو. د کمپیوټر هارډویر څنګه چې موږ تاسو تعریف کې وویل له څلورو برخو څخه جوړ شوی. څو برخو څخه جوړ شوی ده؟ څلورو برخو څخه. لومړۍ برخه یې په نوم د انفوټ یونټ ده. انفوټ یونټ څه نوم باندې ده؟ انفوټ یونټ. څنګه چې دلته موږ تاسو وویل چې کمپیوټر ډیټا د څه شي په حیث اخلي؟ د انفوټ په حیث. نو دا د انفوټ یونټ چې ده دا د کمپیوټر د هارډویر یوه برخه ده. دوهمه برخه یې د سټوریج په نوم باندې ده. سټوریج یونټ څه نومېږي؟ سټوریج یونټ یعنې د ذخیرې برخه. یونټ د ذخیرې برخه. څنګه چې موږ ویل چې کمپیوټر چې کله ډیټا واخلي هغه څه کوي؟ سټور کوي. او دریمه برخه یې د پروسس یونټ په نوم یادېږي. پروسس یونټ څه په نوم یادېږي؟ پروسس یونټ. څنګه چې موږ ویل چې له ذخیره کولو وروسته هغې باندې عملیه اجرا کوي. او څلورمه برخه د کمپیوټر د هارډویر په نوم د څه ده؟ د آوټپوټ یونټ. د آوټپوټ برخه یونټ د آوټپوټ برخه ده. څنګه چې موږ ویل چې نتیجه موږ ته د آوټپوټ په حیث راوباسي. نو دا څلور برخې د چا دي؟ د کمپیوټر د هارډویر دی. انفوټ یونټ، سټوریج یونټ، پروسس یونټ او آوټپوټ یونټ. راځو انفوټ یونټ ته. what is input unit؟ input unit is consist input devices. input devices. input unit چې ده مشتمل دی په input یعنې ورکړیزو devices آلاتو باندې which are used، کوم چې د دې لپاره استعمالیږي to enter چې داخله کړي data and instruction، data او لارښوونې instructions لارښوونې into the computer. چاته داخلوي؟ کمپیوټر. کمپیوټر ته چې کله موږ غواړو ډیټا ور داخله کړو، منال لیکنه داخله کړو، تصویر داخل کړو، یا د مثال په ډول ویډیو داخله کړو یا بله ډیټا، او یا وغواړو کمپیوټر ته یوه لارښوونه وکړو، نو دا د کومې برخې په واسطه کېږي؟ د انفوټ یونټ په واسطه باندې ترسره کېږي. هم کولی شو ډیټا پرې داخله کړو، ویډیو، تصویر، لیکنه او میوزیک او داسې نور. هم کولی شو کمپیوټر ته د همدغې برخې په واسطه باندې لارښوونې وکړو. نو دا برخه څو برخونه جوړه شوه؟ دوونه. یوه برخه یې شوه ډیټا ترانسمیشن. ډیټا ترانسمیشن یعنې د ډیټا انتقال چې د همدې برخې په واسطه باندې څه کېږي؟ ډیټا کمپیوټر ته انتقال مومي. او بل یې شو انسټرکشن چې د دې برخې په واسطه باندې کمپیوټر ته لارښوونې هم کېږي.
ډیټا ترانسمیشن یعنی د ډیټا انتقال د څه شي په واسطه کیږي؟ د ډي وي ډي په واسطه کیږي، د سی ډي په واسطه کیږي، دا ډول د یو اس بي فلشونو په واسطه کیږي، فلشز. دا رقم ته د میموري په واسطه کیږي، میموري کارت یا اس ډي کارت چې ورته ویل کیږي. د دې ترڅنګ د کیبورډ په واسطه کیږي، کیبورډ د دې په واسطه باندې هم کولی شو کمپیوټر ته ډیټا انټري وکړو، لکه ټیکسټ پرې داخل کړو. او د دې ترڅنګ موږ کولی شو د څه شي په مرسته؟ د هارډ ډیسک په مرسته هم کمپیوټر ته معلومات داخل کړو، ایټسټرا داسې نورو په واسطه هم داخلېږي. نو دا کمپیوټر ته د معلوماتو د داخلونې چې دي آلات دي چې دې په واسطه باندې کمپیوټر ته معلومات داخلېږي. انسټرکشن لارښوونې کمپیوټر ته د څه شي په مرسته ورکول کیږي؟ ماوس، جایسټیک، ټریک بال، لایټ فین او داسې مختلفې نورې آلې دي چې دا کمپیوټر ته د څه شي د داخلولو لپاره استعمالېږي؟ د انسټرکشن یا د لارښوونو د داخلونې په خاطر کارول کیږي. اوس وګوره چې ته کله غواړې چې ویډیو یا تصویر داخل کړې، د سی ډي، د یو اس بي فلشونو، د میموري کارت د دې په واسطه داخلولی شي که نه؟ که غواړې لیکنه داخله کړې د څه شي په مرسته باید داخلوې؟ کیبورډ. او که همدغه تصویرونه ویډیوګانې داخلوې هارډ ډیسک په مرسته هم کیږي. ښه، زه اوس دلته وګوره کمپیوټر ته څه لارښوونې نه تصویر داخلوم نه بل څه، خو زه څه کوم؟ صرف دغه کمپیوټر ته وایم چې دا پروګرام بند کړه، په دې منځ کې علامه چې لیکم پروګرام بند شو که نه شو بند؟ دا په خپله یوه انفوټ آپریشن یعنې ورکړیزه عملیه وه. خو آیا دې ورکړیزې عملیې کې کوم ډیټا کمپیوټر ته داخله شوه؟ نه، بلکې لارښوونه کمپیوټر ته وشوه چې دا کار دا شی خلاص کړه، دا بند کړه. دلته وګوره دا پروګرام وایم را خلاص کړه، نو دې پروګرام باندې کلیک کړه، دا درته خلاص شي. دلته خو ډیټا نه ده داخله شوې بلکې څه شوي؟ کمپیوټر ته لارښوونه شوې. یا وایم چې دا فایل ثبت کړه، نو فایل ته راشه سیو اس کلیک کړه، هیره ثبت شي. دا هم ډیټا نه ده بلکې چې دی یو انسټرکشن ده. نو دا موږ سره انفوټ